که چری تاسو زمونږه یوټیوب چینل یعنی قاری کومیل افیشل نوی سبسکرایب کړئ نو دا سبسکرایب کړئ او ورسره د غنټۍ نشان هم وخی د پاره د دې چې زمونږ د هرې نوی ویډیو نوټیفیکیشن د ټولو نه اوله تاسو ته ضرور رسی. په دې چینل به تاسو ته هر قسمه اسلامي معلومات، نعتونه، نظمونه، بیانات او ورسره شارټ مزاحیه کلپس هم ترلاسه کیدی شي. ډیره مننه، شکریا، خاد آباد اوسئ، ویډیو انجوائے کړئ.